تاسو ستړي مشه تاسو ته د نو شغلي خدای راته منور زده کړی سلام شغلي عجل سره خلاص خدای مراوره ارشاد له تاسو ارشاد حاکمان د دې وطن ټول خائنان شول په ډالر او په ایرو دوی سرګردان شول د خپل جیب غم ور سره غم د شکم کړي ډېر ذلیله مو هیواد کې واکداران شول په فساد او په رشوت کې دوی ککړ دي لا بد مرغه چې ده شاملي عادل اړیکه پرې اسمله او د عادل صاحب اړیکه نه پرې کېږي نو نن نه پوهېږم چې کومه ستونزه واشي د عادل صاحب اړیکه پرې اسمله نو وایي تل مو په لوړه غاړه ژوند په پت عزت کړی دی تل مو په لوړه غاړه ژوند د پت عزت کړی دی ذلیل بې ننګه شان ټبر په مشک کې مه جوړوئ ذلیل بې ننګه شان ټبر په مشک کې مه جوړوئ اړیکه لرو تر نور دونکو اړیکه به واخلو السلام علیکم د چشتن لوی مهربانی ښاغلی راپور نوم دې راته واخله او پښتو ادبي ډیرې ته سره وړي ارشادی څه چې مو راوړی دي که چیرې دا راواړوي ډېر به ښه شي ارشادی مننه ښاغلی غفران ژوندي اوسې سرلوړي اوسې الا ممل په مخه مو ښه شپه ولرئ سرلوړي اوسې نو وایي د امن خلک یو په سوله کې مو ژوند خوښېږي د امن خلک یو په سوله کې مو ژوند خوښېږي او ارام ارام پرېږدئ شور و شر په مشک کې مه جوړوئ ارام پرېږدئ شور و شر په مشک کې مه جوړوئ السلام علیکم ښاغلی عادل بیا هم ښه راغلاست ارشاد له تاسو څخه شعر مو نیمګړی پاتې شو د خپل جیب غم ور سره غم د شکم کړي ډېر ذلیله مو هیواد کې واکداران شول په فساد او په رشوت کې دوی ککړ دي په نړۍ کې دوی په دې نوم نامداران شول زموږ ټوله سرمایه دوی ته لغه شوه ځکه دوی نن مسما په خاصبان شول په غریب او په مظلوم دوی ظلم کاندي په دې کار سره دوی واړه ظالمان شوه ای عادل ملګري ورسره مکړه د هغو چې نن د کفر غلامان شول د هغو چې مننه ښاغلی عادل ژوندي اوسي سرلوړي اوسي ښه شپه ولرئ الله مو مل پر لوی چشتن مو سپار او ارام پرېږدي شور او شر په موږ کې مه جوړوئ دا له بهره راوارد موږ ته پردي مفاهیم دا له بهره راوارد موږ ته پردي مفاهیم د اور لمبې او ترورستان او لنډغر په موږ کې مه جوړوئ ترورستان او لنډغر په مشک کې مه جوړوئ د اور لمبې به یې پر سیمه او نړۍ خورې سي د اور لمبې به یې پر سیمه او نړۍ خورې سي د شخړو ځای د جنگ ډګر په مشک کې مه جوړوئ د شخړو ځای د جنگ ډګر په مشک کې مه جوړوئ السلام علیکم وعلیکم السلام
بعد مرغ شاغلی د لیکوال اړیکه په اخر کې پرې سو مننه وای د وخت ناځوانو پردی ګټې په موږ مساتی نور د وخت ناځوانو پردی ګټې په موږ مساتی نور لاسې د نور د تبر په موږ کې م جوړوي اړیکه لرو بعد مرغ چې دوی اړیکه پرې سوله او نمو منلی نمو نستا د ډیورینډ افسانه نمو منلی نمو نستا د ډیورینډ افسانه د بیلتون کرش په خپل سر په مشک م جوړوي د بیلتون کرش په خپل سر په مشک م جوړوي السلام علیکم دا چشتن بای مهربانی دا شاغلی دا خودم در تواخلا و پشتو عربی دیریا ترید سر آوری دی بله زر زن در نمروز دولت حتمت سر چوک؟ بله آورم شاغل دا آورم شاغل علیک کیه؟ ارشادی رنگ بنگ رنگ بنگ شنخالی را جیتا خیار یای رسو اکی پا بنگ زن شنخال ناوی او سسیم مخت گورم جا مصر مخی تو سکی را دیگو تحال یاد شم زیارت بخوان دیکی سم بارو خواهو سل بسمال ما پوزه زم خوارو سخو دال ری تبا خوشن دیکی بیا خندال ری میرشته اخه پا کاغت کشد حال دزره میرشته می زیاری خبال ری یار دیم کدتل یار دیم زکت استبل برماشیرین اشنال ری وربت هي په دنیا کې زما ارمان ته به ورځ د ځکندن مې راشي ګران نو به ورکم د خپل یار په جان ګران ځانګن بویم په نازک بیا د ځخوندان ګران مې په خوا فرشتې د عاشق نګرې بوتان د سمحبل کې راخیږي کاروان دی په لخوا څخه پر لور روان پر لور د جانان دی خبر نیم پا حوال به چنخالی خود با اوش که نبدا مرغا چه دوی اڑی که پریس ولا او شیر مهم شاغلی لپیجم جی چنگ سره ما تو گود روند السلام علیکم وعلیکم السلام چې څنګه جوړیږي چې څنګه مې راوړل باندې شاکلې جلانت چې لري کې چې راوړل او شپه سي چاړي کوم پرې نس زه په اړه هم جنان دی په واره کوي زمينه خو را کوړ او خو غدا ما را کوي تبا مې زندگی سو ته لختین ستاسو فکر او بعد مرغه چې دوی اړیکه بیا هم پرېس وله نو درنو لیدونکو وایي نه مو منلی نه منو ستا د ډیورینډ افسانه د بیلتون کرش په خپل سر په موږ کې م جوړوي
ورس روحینه ورته و ورس روحینه ورته سم زمج لخوا وایا هسی په دې دنیا محشر په مشک ما جوړوي پښتانه یو پښتانه یو یو لروبر په مشک ما جوړوي کوټه کابل او پېښور په مشک ما جوړوي د پښتو ټلویزیون بیر درنولدونکو د خبرونې وخت مو هم پای ته رسیږي تر سبا.